پروګرام کې اوسل بیا هر کله قطرمن کوتون کو د پروګرام درما او خري برخه په دې برخه کې به تک اوسو اتراف ته خداګي نه وړاندې تاسو اوسل بیا یا دهنې کول غوالم تاسو پروګرام ته نه ښ پني راکال هم کوو ورشي راکال نه علاوه خپل میسج خپل پیغام خپل تجویز یا د پروګرام ته بهتر لپاره تاسو کومه مشوره را کول غواړو هغه منګتا د واتس اپ میسج په ذریعه باندې هم تاسو وراله کلی شي غره مونږ د واتس اپ شمیره چې د تاسو په ټي وی سکرین باندې راځي په تاسو مونږه د ویډیو په شکل کې د اډیو په شکل کې خپل پیغام چې ده هغه راستول شي چې د ښانګستاسو په علاقه کې صدا ستاریخي مقام یا خیستار رسلګره مقام یا نور د سېلوب کېږي چې هغه دنیا ته خوده ویډیو مونږ خپل همکار سي دي د علاقه ته دروازه او تاسو د عکس او واصري هغه راولان دي کو دي علاوه ک تاسو خپل د علاقه مسله راولند کول غواړي نو دا هغه په حوالہ باندې موږ مختلف پیغام چې دغه په واتس اپ میسج باندې را لګل شوی دی نه لاونه خنې هغه کال لپاره چې کوم د ټلیفون شمیر دا هغه موستاسو په ټي وی سکرین باندې راځي قطرمنو دغه د ټلیفون شمیر دا تاسو ته وایم 091 25 84 544 زموږ د ټلیفون شمیر دا 091 25 84 باندو 45 په دغه واندې پښمه رومانه قدرت موندا سودا وخت پروګرام سازوغه تکاله کولی شوې دي نه لاووس د پروګرام اخري برخه او دې برخه تکو سواد طرفدارو سواد ناظم همکار نه احمد خان له پر رپورت جوړ کړی د سواد چې کوم د سکولونو استادان دي د سرکاري سکولونو حقي احتجاجي مظاهره کوي د سواد پرسکاب مخه تا د سمطالبې کې راځي چې تغورونه به راځو ګډې باندې خبره ترې کوي جی بالکل <سؤال> اوس واځ پراسترب مخه تا د سواتو ټولو استادانو یعنی ټول تمام سرکاری سکولونو مشران نن چې دنه احتجاجي مظاهره کړی دا احتجاجي مظاهره کې چې د حکومت د غښتنه کړی دا چې په دې ګرانګرانی کې د دوی ترخاګان کې ټوټی کیږي د دوی منلې شوی بعض پندونه چې دغه بند کړی شوی دی د دغه اتحادیه مشره اختر حسین صاحب چې خپل استاد دی چې د قام نسل چې دی هغه جوړي هغه نن په دې روزک کې دغه وځ خلبان دی راوټی دي د خپل غښتنه لپاره پسړګوروي دوی نه غښتنه کوي چ نن تاسو انولې مجبور دي چې حکومت کمې کم بنیادی وخت نه کوي ساوای تاسو اصل <سؤال> کې دا سیده جي چې زمونږ یو څو مطاليبات دي چې هغه مونږه د حکومت په نوټس کې مختلفو موکو باندې راوستل او هغه پاغي باندې اس نوټس نخلي او اس قسمه توجه پاغي کینو نور کوي پاغي کې د ټولو اولنی مسله زمونږ د کنونس الاونس دا چې هغه زمونږ یو بنیادی حق دی او پاغي کې مونږه په های کورټ کې د درې زله فیصله پاغي کې راغله مونږه کیسه نو غټل دا غي نه بعد دی اپیلونه وکړل او دا هندو حکومت خلاف چې دین او هغه فیصله راغله بیا حکومت زمون خلاف په سپریم کورت کې اپیل وکوه او سپریم کورت چې دین او هغه زمون په حق کې فیصله وکړه وځ دا هغه یو عدالتي او ځما عدالتي علیاي او فیصله ده چې دا ټول لا د پاکستان د شهري چې کم د پاکستان آئین مني نو هغه به دا تسلیمي نوري اداري چي دي اغي چي كلا فيصله داغي په باریک يو شي نو اغي فورا منو ان پاغي باندې اپلاي شي خو فاينانس ديپارتمينټ د اساتيزو د کنونس الاونس دي داغي په مت کې هیڅ قسمه سنجيدگي نهي اختيارې پدي وځ باندې منګه مجبور شو پدي مثال کې منګه روتو د دې نه علاوه د پينشن د اصلاحاتو پنو ما دي دي په موږ باندې 35 پرسنټ کټ ولاغو څنګه چې تاسو ته موږ وویل چیرز موږ ته زموږ څخه تجارت نه دي چې زموږ بچو ته تجارت پاتې کیږي یا سیاست دانان نه وي چې پا میراث کې بہت سیاست پاتې کیږي مونکو نو کر پېشی زمنګ بچي چي داغو دا د دا پالنې د دا پاره داغو دا د دا پرورېش ته پاره زمنګ د پینشن چي دے دا پکار راځي پاقیماندې حکومت چي دے 35 پرسنټ د اصلاحاتو په نوم باندې کټ ولګو دا یو انتهایی ناانصافی دا زکا چي کم حکومت زمنګ سره دا وکړه اغو د دو نه یەک پاکستان नारा لګی دا کم اصلاحات چي شېوی دي دا اصلاحات هرگز ندي دا د مېریم ور سلوک زمنګ سره شوی زکا چې په پنجاب کې هم د دې حکومت التکه یو خپل حکومت او صوبای په اغه کې دا سیټ اپ نه دی راغله په بلوچستان کې نشته ده دغه شانتي دا په پنجاب کې نشته په بلوچستان کې نشته ده نو آیا دا په موږ باندې ولی چې موږ نام مختلف موقو باندې په مختلفو بهانو باندې پیسې په هر میاشي کټ کې چې موږ ته کل تنخوا راشي دا خو بالکل د حساب کتابي پدې کې د معاشمان او فیسونی پدې کې مطلب دا دی چې دا هر څه تقسیم پیسې دي د استاد سړي سره تنخوا له هغه موږ مکمل ډیواید کړی دا چې خلک راټوي چې را دا سیلاب راغې د امداد پټور باندې

چې ستاد ملک حال د سې دی چې پاغي کې ملازم پسړک باندې د تداغنه تنخوا څنګه کټکه تداغنه د وی ورځې د دوو ورځې تنخوا څنګه کټکه ته وی چې ورځې د سیلاب زده امداد زما په خپل باندې ټول مرګري غواړي زما په کورسیاب راغلې ده شپږیشلک روپي زما نقصان شوی ده مال چې ما ورخه ای سي او فارم ډکړه تر اوسه پوري زما پاغي کې پاغي زوبارته پوسوم نه دي شوی زما نه یو بل مد کې پیسې کټ شولې چې هغه د ترکی او د میسه د شام او دغه کم زلزلي چې راغلي وي پاغي کې یو غټ خطر رقم زما نه کټ نو اوس دی سپریم کورٹ اتا بنديال سه وای چیف جسټس شهره د ملازمن د تنخواهانو نه دی پیسې کډ کړې شي او په دې د الیکشن وکی نو ملازمنو دا یو موقف دی چې اسمبلیان موږ نه دی ماته کړی دا چې چا ماته کړی دی دا هغه نه دی دقه شانتي مطلب ده څنګه چې تاسو زمنګ د مشر نووري دلداگی چیرمین اختر حسین شهبنا هغه باغ مختلف خبرو ماندی خو وضاحت وکړه زه دا ویم چې کومه موجوده موږ ته تنخواه ملويږي او تاسو وس ګورې چې نن د وړو کم نار خوشو نن د چني کم نرخته نن د غړو کم نرخته یعنی کم سزونه چې زغپل بچو ل خوراک ل ورکوما د تعلیم او د صحیتو د ښه صحت د ښه تعلیم اخو لري خبري راغی خو موږ تصورم نشو کولې خو کم چې د خوراک سيز دي نن زموږ په تنخواه کې زغپل بچيلا ډوډۍ نشم ورکولې دا ډوډۍ نه پوره کیږي یقین کوې په هر تنخواه کې موږ قرضدار یو د دا 15 تاریخ په پوری د سرکاري ملازم پجیب کې پیسې هغه به کوله سودا د خوراک سيزونه راوړي خو د 15 نه بعد به دوکاندار نه په قرض راوړي واسي موږ له مختلفي باني جوړې کړې زمون کنوینس الاونس نیولې ده د دیبه ووجوده سپریم کورت د دې پاکستان د ټولو نه لوی عدالت پیسې لور کې وری کوله دا خو باوجود دې څنګه من کنونس ونیو منګ لې نه راکې زمنګ د تنخانې واسه د الیکشن پنو مانی کټو تی کې ای زالې مانو چا چی پیسې ګټلې بې الیکشن وکې د کڅه ساده دانانو ډېرې پیسې ګټلې د غونې وخت لږې الیکشن کې اسمبلی ماماته کړي دا اسمبلی سرکاري ملازماته کړي چې چا یې اسمبلی ماماته کړي دا غریره پیسې ورکی نن زماره زماره بچي خوراک کټکې زماره بچي دوايي کټکې زماره بچي تعلیم هیڅ کټکې او پخې مانی دېره ملک الیکشن کې منګې انتهایی د دې مذمت کو او زمنګ نیکسټ چیپس ده مطلب احتجاج تاسو دړکم ورګه بالکل دا دا موجوده حالاتو کې کله مونږه د سوط په حوالہ باندې دلته را میټینګ وکړو نو دا و صرف نومایه ده څنګه چې موږ راغلي دوه خبره کړې ده نن مونږه دا ټوکاني احتجاج وکړو د دې نه بعد زمونږه د اګیگا چیرمن بیا یو میټینګ راغوخته ده په صوبایي سره تما نه همو ملکی سره تما نه همو دا غینې بعد که پرسک دیو ده عمل جاري ساتو نو درې د عمل په تور باندې اداري هم بندي دي شي مونږ په سړکونو بم راوځو او ای ونه مونږ به ما شوم نوم رودو تر اوسه استادان ولاړ دي مهمران ولاړ دي چې د دې قام مهمرانې جوړ کړې دي زبرګ هم شامل یم سوه یتي استاد له تنخواه کم کړي استاد د مرحت کم کینو په دا په نیو نسل بساسري ظلم ديږي د سرکاري ملزمي سره ظلم دي انتیاده نور به سوه مرګرو خبره وکړي د اته ظلم دې د پختنه کنا چې تا باندې مرأه کم کوو تا پیسې کم کړې نو ځایره خبرهسته په جواب باندېسته په کار باندې باسر پربېزی نو په بچو باندې شریف سبا تعلیم مسونه بچو د یو چې می زوم نشته یو پکې ګرګر نشته چې زوم په سکول زموسکول نمبر 4 ایس شپګې نشته مو خپل صفای کړی دا ناصر خداجه مو خپل په ایس سکول صفا کړی دا او نو ګران خپل لږ کړی دا کسانو لختري دا دا بل مشردنه پختنه کو چې یو تاسو دا مالې سهولیت نه درکولای کیږي اه قام ته بیا تر غریبانو بچی په دغه سبق وای نو نوې نسل چې راځي په اساسري بسم الله الرحمن الرحيم پنيو نسل به خدا دغه چی استاد بمنټل ډیسټربل سرکاري ملازم خاص کار ساتي دا نو دا وړو بس تر بی تو کی خو ځبدي بارې زموږ دی, دی مشران خبرو کیږي په خپل داګيګه دا سرپرستی علایما خو زمنګ ز ذلي ډیګه مسئله لګه یو سرکاري ملازم 56 سال ریټیر شو کریږي دا کال تر خانښتا د دینې لود هغه کم کمیټیشن چې دیګ نه کم اډیر غټه چالي اغه نشته جی د دینې لواب بنکل ژوند سره کار کوي لکه دا پدې ستر بتر خای کنه جی نو دی نه خېږي نو د دې یلی انت ضمانه د موخه څه چې زمنګ دا مطالباتو مزورګ بل پوسټونه جی په غټه بیمه باندې پوسټونه خالي دي بل خبره اهم حکومت چې سرکاری کتابونه ګورې نشتا نيم په نیمه ایمني لري 30% غلي دي نو دا استاد څه جدول پکاو ما غوړو دغه مو چې ځاله کتابونه راوړی خو دوی نو خو نه پوره کیږي نو زمونږ کډي مطالبه دي دا چې سرکاري سکول خلګ استاد برنامه خو راځم تر کوالیفایډ ټیشر دیږي خو ګټه په قسمت دي نه کتابونه حکومت ور کوي دا غتی شيو ورګونه دې موجوده کړی دي او بل خبر به چې احمد ادا چې نگران حکومت د سره پاره دي چې دیبا انتخابات کې نگران کوم چې کوم سیاسي مداخله شروع کړي غنږی ناشته به وي وخه نورمالګری ولارد د پښتنو اقبال مون سره ولارد ا سو اقبال چې دره استادانو د مسالې حل نشیل وسبه راندې جوړيږي وخت په وختاس احتجاج کوي بسم الله الرحمن الرحیم نازی خان سودهرمانانه شکريا مشره په تفصیل سره خبره وکړي حقیقت چې کلا په یو ادارې کې او مطلب چې پای کې یو ملات او غوته سہولتونه نور کړې کېږي نو زائرخه د منفي اثر وي په ماشومان باندې په معاشره باندې نو مونږه دا 600 د چینل په ساتت باندې د میډیا په ساتت باندې طول دغه کم د خپل او الله چروا کوته دا اپیل کو چې دا مطالبه فوریتور باندې منځوري کوي کم د دوی چې جائز مطالبه دي کم چر دري نوکاتی جنډه وا پای کی پینشن ده پای کی چې کم ده یو کنوس الاونس کټوتی ده یا د میګای پتنه سبسره چې کم ده دغه ځاپی ده د وکی فور ځربانی چې استاد هغه چې کم ده مطمئن شي نو هغه صحیح ترخه په خپل پړای کوي او دغه سره چې کم ده کم نیداغو اثر به چې کم ته موشه باندې یو مس پته سره پخې باندې پروسی بالکل بالکل عدنان پنده مو قدم وایما چې د کم استادان چې دغه خپل احتجاج کو هغه دوم غټي مطالبه دي یو مطالبه ده چې دونه کم پینشن نومره یې پیسې کټ کېږي دا دینه کټ کېږي بیا د انتخابات لپاره 15 ورځې حدود خاګان کټ کېږي او د غرنګا د دوه کنونس الاونس یا غ منزور شوه د سپریټ رپورټ منزور کړی هغه دی ورکلی کچري دا مطالبه وونه ملایشه نو دا استادان په پټوله صوبکه احتجاج کوي او ټولې سرکاري ادارې به بندوي جی جی غذرمن کوونکو دا استادانو مطالبه تاسوا او د اسواد از لیجه ک مستزان دی حاوراج مشورې دا سوات پرسکرب دي دا غ مخته احتجاجي مظاهره کوي زه به ویلي چې کومه کله موږ سهاله او ستيده غشنبې جن اصلاحاتي ورسره تنخاګانو د کټوتې چې کومه معموله دغه مسلې دی حکومت زر تر زر حل کړی یو سپریم کورټ چې کوم د ملک اعلی عدالت د هغه په حکم باندې دی عمل وکړی شی او کوم د عملونه وکړی شو نو مونږ با په صوبې په کچپان دي چې په احتجاج باندې لاسپورې کړنځي غدرونکو دغه د استادانو احتجاج چې خطرناک خبره د استادانو لوجه چې د ماشومان تعلیم حاصلې او څومره تعلیم ملک مخ په وړاندې ځین باغی تعلیم نه بغیر مخ په وړاندې نشي د یقینن چې یو ورځ دغه تعلیمي سلسله بندیدل چې د هغوم د ملک او قوم لپاره ډیر لوی چې د هغه نقصان داسنه د دا په کار چې د تعلیمي ادارې چې د هغه په صورت کې هم بندي شو حکومت لا او د تعلیم محکميله په دغه لړکې ګامونه پروتوکول پکاتی چې د استادانو سره تحفظات هغه زړه تر زړه خدمت شي د غشن د استادان په احتجاج باندې مجبور نشي که د روان دغه زمونه نه پروگرام د بل پروګرام پورې خپل کورบาดنان خلکو ته اجازه د لوی الله په نامه